د نظام د لنګېدو خبرې دروغ دي. د نظام د لنګېدو خبرې دروغ دي. یسې خوشی افواهات دي، اغیار دي، وطن کې مات دي، نور خو هیڅ ورپاتې نه دي، بس ورپاتې تبلیغات دي. او دا به هر حالات کې سم وي، دا نظام به مستحکم وي. د غیردینو او پردو خبرې دروغ دي، د نظام د لنګېدو خبرې دروغ دي. دا سرتیری مهمت دی، د دوی مټو کې قوت دی، په شریکه به یې ساتو، دغه خاوره مو عزت دی. ډیره مننه. دا سرتیری مهمت دی، د دوی مټو کې قوت دی، په شریکه به یې ساتو، دغه خاوره مو عزت دی. څنګه بل سړی ته پرېږدو؟ زموږ وطن خو سم جنت دی، غیر له دې که بل نظام وي نو زموږ ترې بغاوت دی. ای ولسه، ټول یو ځای شئ، دا مو وخت د ننګ غیرت دی. په سلهاو مې په کار نه دی، غیرتي یو ورور مې خوښ دی، چې جنډه د بل رپیږي کور مې نه دی، ګور مې خوښ دی، بل بیرغ منلی نه شم، شین او سور او تور مې خوښ دی. ډیره مننه. بل بیرغ منلی نه شم، شین او سور او تور مې خوښ دی. د اغیارو د راتلو خبرې دروغ دي، د نظام د ړنګېدو خبرې دروغ دي. ډیر ښه. ټیټېدل یې ناممکن دي، چې شملې دي زموږ هس کې، په وطن به قربانېږو، ارادې دي زموږ هس کې. دغه سم او غر به ساتو، سر بیلو، سنګر به ساتو، جگ پامیر به راټیټ نه شي، هندوکش سپین غر به ساتو، که نړۍ په بله واوړي خو دا خپل رهبر به ساتو، که نړۍ په بله واوړي خو دا خپل رهبر به ساتو. د سرتیرو اتلانو، د وطن د مینانو، د پیغلوټو او زلمیانو، د دې ټولو افغانانو د احساس د ټیټېدو خبرې دروغ دي، د نظام د ړنګېدو خبرې دروغ دي. کندهار څخه راپاڅه میرویس خان زوروره، زړوره امپراتور احمد خان زوروره، توره وباسه له پوخه خوشحال خان زوروره، هر نوی غزا کړه جوړه میرزمان زوروره، تشدد دی فلسفه کړه باچا خان زوروره، تشدد دی فلسفه کړه باچا خان زوروره، په شیرو یې بدرګه کړه غنی خان زوروره. خې کوپړی په موږ کې شته دی، ککری په موږ کې شته دی. د افغان د ماتېدو خبرې دروغ دي، د نظام د ړنګېدو خبرې دروغ دي. او د هر ځوان سره شیرین بیرغ رپیږي، د پیغلوټو په جبین بیرغ رپیږي، څومره ښکلی لونګین بیرغ رپیږي، په هلمند کې په سنګین بیرغ رپیږي، ننګرهار کې په چین بیرغ رپیږي، همیشه به په هیواد کې تور سور شین بیرغ رپیږي، تور سور شین بیرغ رپیږي. ډېر